بس خاموش کی سمر شور کبھی بسرے پتا سی خاموش کی سمر شور کبھی بسرے سمر شور کبھی بسرے سمانا خانے خلاف کا ہر سکھ سازش کی دا سر ولا خراوا لکور کبھی بسرے دشمن خلق پا قبر کی پیچنی بچی چر دبارا نہ پٹی گی دا سکاری چی دا بسری بیا تازہ کی گی کلا کلا او کم سے پتا سی خاموش ہے سمر شور کبھی بسری سمر شور کبھی بسری اسدا تو مجھ سے پریشان ہوں گے کاری شیرینی پرون سا روستی میں سکندر ناغبر دیرہ سر مونتے دے مڑ کا جوندے میں شکر دے جوندے دے اب مدیا چاہ دیر وحلے ٹکولے دے اور اس بیوش اپروت دے اس پسے چل کی گی بس چوش کی راشی مکلی تبی دروالا منو تبی راولی آو ولی نا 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 گوری پام کوایا روسی پا مولت کی تاتو دری کالا پاتی دی لگ پام کوا تا شیرینی تپا ما باور ہوتا تھا زبا دا سی ٹیم کی کلی تا در زمان چلا چلا پیریان مام زمانے نا خبری ما در تو ہوئی کنا چی پام کوا تب انا رازی شیرینی تا اومن کنا خدا یو کارو کا چردوان لکا کا تا او پری بی بی تا بیس پا بیس با دیتا دا خبر ہو رسے چی مونگ با دشپی نیمش پا در زو پا جسو گرا باین پوی نیشو گرے ٹک شو دا رشم جانا شیرو دا پاس سرال چی زو خیر خوری خان بی بی درہ تو سوی چی دا پلار ناغا مشر ندے زماغ کشرے زوے لگیا دے دخپل نامیز بکا بھی علی سیب انوار خان آو امدغ زمان خان خان بادر انوار خان ستاسو دی اجازت نہ بغیر بہمزت خبرم نیما دا اس پدے ساتھ راتا بی بی ہوئے دا کم از بکر سیب ورزو کنا اس پہ پتہ لگی گورو چی کم آئی ودا سو دی اجازت نہ بغیر رسیم گوری خان جی آگا ہر سکیولو شی شروع زکر چھے اگا ماں دے نور نزیاد نیاز بین ساتھ دے دے دمانے بچے چھے گو با چھر تھے دائم اخبار گو اخبار سوک دا جی گوری سنگ گوری بابا اخبار والا پلان کی زن تا مخی تکی دا پارم پارا میں گو را آو یرا دا جی دگا سان چل رہا تا خایا مور کم نشتا چھے پویم کی ہرشتہ تارا تو ہوئے بچے تارا اگا چشمان نا سزان خبر کری دی اوکنا اوکنا بابا پرنی وار سرے پر ٹیلیفون خبرہ شئے ہوا سیوی سنگا خس ور گئے ہو تا سنا دیر زیاد گیلہ مندی مانا گیلہ مندی پسو ویلی شزان بابا جو دیر زیاد مصروفہ دے اڑو زمائی تا پوسو نکو آو بلکل ٹھیک کوئی زمائی دا خبر چے ما دا ضرورت نا زیاد زان بیزی کری دی دیر میزان نوشدارا اصل کی بابا تا سمونہ دیر لوے سڑی جوڑا ہوگا لے زکا زیادہ منڈا ہوا ہے بلکل بچے تو زمان پر اگو نو پیناس دے نو بیا خوبا نوزگار ہے و زمان دا خدای پر جہان کی نور سوک دی بچے تا سو دا غیر لکی ہے او چھے تا سو نمزان نا خبر ساتم و زمان دا پر فکر مندے خبر خدا آو دا خدا زمان دا پارن دا فکر مندے یو خبرہ ستاسو دی نوزگارتی اصر تلی دا آغا سر دغا کنا ستاسو صحت تا پارا فکر مند سمرا چی ستاسو عمر زیتی گی تمرا ستاسو کار سیوا کی گی او دا خود صحت تا پارا سخن گمان خونه دیگا مرا دا خبری پر دا زم چی اگا خپن زوی چشمان تا انگلین تا تلیفون کم اے بچی دالا چو لگا سمو پسڑے دے اور چھے کم کارتے مخشی بے پو مارا ساتھ گئی کاش
ستا پشان خوینه ممکن وی اپارام نکی نسته سمر شور کبی بسری سنگه طبیعت دی سکندر خانه؟ خیم از گزاره میشه ویلا کلی تا بزو بند پورو با دی گاڑی کو رسو ما اخوا با دی پشا بوزم پت پا پتا با دی کور تا رسو ام کنه نه نه لالا زدلیشم دومره بی خوان دخونه اخیر زوان زلمه ده دی دل دیر توان طاقت در کی دی وقت ما تا پتا دا ستا حالت کور تا دا پیادت لو نده تو خب مکا ستا دو گی پا طاقت لیشم کنه خدا چیسیم ستا خواخی خب بس روانی گلالا زنو بیا رو رو را پاسا تو تا دی بڑی را نکی گوری خواه یا اللہ زیم نبیا ولی یاریگی ستا پلارم یم امورم او هما تا پتا دا مورم دل تا رو حجا رزا ما سر سملا نمورم ما تا لکار پاتا دیم آغا کوما سار وقتی با دی پاسو او بیا کی کنا مورم جی بچی تا چی پاکم واخو ادی کور که یوازی بیم او سفرنوم تو په دې داسې درنه شپه څوک کول څه ولیکو لورې د خپل ځانه وپټېدم او د خدای پاک نه مې خیر وغوښته د چا چې څوک نه وینو دا به الله پاک مل وي اوس هم لوی الله زموږ مل دی مورې بې شکه دې کې څه شک دی چې الله در سره مل نه وي رحمانه که لښکر در سره وي یک تنهایي ما چې د عزت او د وجود سترګو څومره ژوند تېر کړو تیرون دا د هغې لوی الله پاک مدد دی ما سره مورې ما له خوب راځي زه اوږده کېږم د سترګو اوښکې لکه اور کوي بسرې گوخ کے لکا اور کبھی بسر پتا سی خاموشی کے سمر شور کبھی بسر پتا سی خاموشی کے سمر شور کبھی بسر سمر شور کبھی بسر کور خود را لوم شو شولی دی باقی که زمان ماشو ملور ایره ایره شویده اخو در تنشه محف کولی زبستا پا وجود بانده ده اور دمر سروت کی ورون دمر سروت کی با پی ورون چستا دشمن بم پناه واری دشمن بدم پناه واری
جی ولے یرا بچو داش پدا سے درنا ہون دینا بس کش کر پریشن بارو متم میں وچ سدی اسم نشتا دا جی دستا سو وہم دے مولا لا می وچ تاس زیدش نہ بچی تاس وئی زئی نیم اش پر زئی زئی آرام کدی رنجی دا ٹھپک را کے سزا کنا دا دے دا نو اسم لے تاس اسم دے دی نا وقت دی نیم اش پر شاب کے زتی نیم سال پر اس نو کولی او تاسو موږ د پاره رحمت فرشته شي چې مال دي سماج یې راوست د سې وی کاکا ما ته پته ده ته په دې خبرو ما چې په دې کلی کې هر سړی بے وسو بے وس نه هر سړی سره زما به خونت دي مڑ جم دیشو زما په دوا کیږي نو خدای دې دل ډیر جنور کی او ډیره خوشحالي ما سنې دي کړې سچې شوې دي دادا الله کارونه دي تاسو ورچې چا دا ظلم کړې دي ادم اپ کولو نه دي سمره بچو موږ ډیر کمزور یو تر چاله دشمنو تر بنو بالکل نه یو خلوی بچا دے اور تسیل مشی اللہ دی تیس من بدل باخری ذرا وانی گم ہم چی درانا لگی دونا مخی مخی لکلی دے بن نوزم اللہ اللہ دا خلا نیمش بدا لال بشی لگ ڈڑا با چوا نا وقت کی گرو ریا نا بچو نا وقت کی گی اس پر ہم کھیلا چاچی دے لگ پیشمنی بندو بس کئی موری تزر کھا کنا تو چر گیا کا فیصلے میں پستر کو کی گڑی گی نظر چھانے ہرے گم نا دا زور اور زور دا خدای بکی چھدا کرے بھی تے پہلے خلاصی کی